درنو هېوادوالو، د نن څخه 14 ورځې مخکې زما ورور د اندراګاندي روغتون ډاکټر یوسف خان ایوبي هغه هېوادوالو ته په چوپړ کې د کورونا وایروس ونیولو. موږ د افغان جاپان شفخانې ته راوستلو، دلته هم ټیسټ وکړلو چې نوم یې افغان جاپان د تاسې ګوره څومره غټ نوم یې ورکړی. افغان جاپان شفخانې ته مو راوستو، ټیسټ یې ترې واخیستو، لا ټیسټ 9 ورځې ورک شو. 9 ورځې بعد د ما ورور ډاکټر یوسف ایوبي د مرګ تر خولې ورسېدو. راغلو دلته و خلکو هغه ټیسټ څه شو، هغه موږ معاینات څه شول، ورک وو. ده ته یې ویلي وو چې موږ زنګ درته وهو. چې هغه کله نتیجه مثبت راووتله نو بیا موږ ټول فامیل راغلو چې موږ ټول فامیل یې نه ونیولي. نن 14مه ورځ ده چې دې شفاخانې کې مو ټیسټ کړی، ټوله کورنۍ نیولي یو او تر نن ورځې پورې زموږ معاینات درک نه لري. دا د نن 2مه ورځ ده، دغه ملګرو راته وویل چې راځئ مرې افغان جاپان روغتون کې مجهزه شفاخانه د ډاکټران دي، 100 میلیونه ډالر راغلي، هیڅ شی نشته. دغه د بیا روان یو خپل کور ته، فامیل هم د خطر سره مخ ده. یو مې ورور شهید شو، یو مې بل ورور شهید شو، دوه مې ورونه شهیدان شول، یو مې خور شهیده شوه. زه خپل هم دغه د دې مرګ سره لاس او ګریوان یم. ای ښځه د غیم اشرف غني، ای کفري دولته، که ته دولت یې، ای بیناموسه جاسوسانو، ای جاسوسانو، دلته خو هېڅ شی نشته که نه. جاسوسانو غم وکړئ، د کورنۍ مې تباه شوله، نوره تباه شوه.